سلامونه ګران لیدونکو، زه نجیب الله مخلص یم او نن مو درته یو ځانګړی میلمه راوستی. موږ ویاړو چې د پښتو ادب یو پیژندل شوی شاعر عتیق الله عمري سره مرکه لرو. هغه څوک چې خپلو شعرونو سره یې زموږ زړونه لمس کړي او زموږ فکرونه یې روښانه کړي. هغه څوک چې د زندان زولنې یې شرنګولې دي او د انقلاب په غېږه کې یې ښکلي او زړه راښکونکي شعرونه لیکلي دي. عتیق الله عمري صاحب، مننه چې زموږ بلنه مو قبوله کړه او موږ خوشحاله یو چې تاسو لرو. لومړی که اورېدونکو ته خپل ځان معرفي کړئ او په خپل غږ سره دا بهتره وي. الله مو خوشحال لره، الله مو روغ جوړ لره. همچنان موږ هم ډېر خوشحاله سو چې موږ ته وخت راکړه. جزاک الله خیر. زما نوم عتیق الله ده، تخلص مو عمري ده، د غوربند د سیاګرد ولسوالۍ د وزغر د کلي اوسېدونکی. ماشاءالله عمري صاحب. عمري صاحب، هر شاعر یو فکر لري او شاعري ته مخه کړې وي او شعرونه لیکي او غزلې لیکي، ترانې لیکي. تاسو څه شي دې ته وهڅولې چې شعر ولیکئ او شعر طرف ډګر ته مخه کړئ؟ موږ هم د انقلاب د کومې تړاوونه ولس ته ودرېده، د مسلمانانو ته چې کوم زجر تکلیف ورسېده، نو همدغه انقلاب موږ ته باعث د دې چې موږ شاعري ته مخه. ماشاءالله. عمري صاحب، ستاسو په نظر کوم شعر ډېر مؤثر دی؟ شعر هغه شعر مؤثر دی چې شعر یعنې خپل وزن او قافیه او ردیف سره برابر وي او یو ولس ته یو هغه ولري، پیغام ولري، له زړه څخه ووځي او مثلا د یو زړه څخه بل زړه ته ورکې هغه سي لاره پیدا کړي، یو تاثیر پیغام، خاص پیغام ولري. بالکل. عمري صاحب محترم، تاسو به ډېر غزل او ډېر شعرونه لیکلي وي. که لومړی شعر مو په یاد وي او د اورېدونکو سره شریک کړئ، دا بهتره وي. لومړی شعر متاسفانه ځکه چې له هغه نه مخکې زندان نه مخکې مې لیکلی و، خو دومره مې صرف هغه چې خپل شعر سره شتون نه لري متاسفانه، خو د وطن باره کې مې لیکلی و چې د عالم رادیو سره مې په هماغه وخت کې جمهوریت کې مې شرکه کړې وه، خو فعلا نه متاسفانه سره نشته. د وطن باره کې مې لیکلی و، بس له هغه نه مې څو اشعار ولیکلي وه چې ماشاءالله. عمري صاحب محترم، که تاسو دا راته ووایئ چې تر اوسه پورې به مو څونه شعرونه، څونه غزلې، څونه ترانې لیکلي وي؟ نو اشعار هم تقریبا داسې یو نیم سلو، 100 د شاوخوا رسېږي. د ترانو سره او که غزلې بېلې؟ مکمله ټول. ماشاءالله، ډېر ښه. نو داسې معلومیږي چې نوې مشاعرې ته مخه کړې، که څنګه؟ نو همدا د تقریبا 10 کاله 11 کاله مخکې شروع کړې وه، خو زما اکثره شعرونه چې دي د زندان سره اړخ لګوي، ځکه چې نوی په مثلا شاعري باندې مې شروع کړه، زه بیا پس له بندي شوم. اکثره شعرونه داسې معلومات، یعنې تاسو په زندان کې هم شعرونه لیکلي دي او زنداني شوي هم یاستئ. نو که د زندان په اړه راته لږ معلومات راکړئ چې څه وجه تاسو بندي شوئ؟ وجه خو همدا د مجاهد په تور یې ونیولو چې مثلا تاسو د اسلامي امارت غړی یاستئ، په دې جرم ونیول شو. ماشاءالله. نو عمري صاحب محترم، په زندان کې مو ډېر تکلیفونه ګاللي وي او ستړیاوې، زحمتونه هم ګاللي وي، نو هلته مو هم شعرونه لیکل؟ هو، شعرونه مخکې مو ته یادونه وکړه چې اکثره شعرونه مې د زندان سره تړاو لري. نو بل موضوع دا چې عمري صاحب، زندان نه چې کله سړی راوځي نو زندان نه خروج شي نه پرېږدي سړي سره. تاسو شعرونه څنګه د زندان څخه راوویستل؟ زندانیانو ته به چلونه ورځي، خو موږ اکثره د خپله شعرونه چې بهر ته راویستل یقینا او ډېر بندیزونه وه، ته چې د اضافه یو مثلا ستنې در سره نه پرېښوده، حتی په یوه ځان به سره ته یو عادي قلم به نه پرېښوده. خو موږ اشعار د تعویضو په بهانه یا د مثلا دستبندو د دوکې سره ترتیب هم جوړاوه په په یوه ځان تمرکز نه راویست. عمري صاحب محترم، په دې وختو کې مو نوی شعر لیکلی د زندان څخه بیرون؟ مخکینی خو به د زندان سره تړاو درلود، په زندان کې مو لیکلي، او چې کله آزاد شوي یاستئ په دې وخت کې مو کوم نوی شعر لیکلی؟ هو، لیکلی مې راته راستوی. ماشاءالله. که د لیدونکو سره شریک کړي نو ډېر خوشحاله به شي. حتما انشاءالله. یوازې زنه مؤمنان درته دعاوې کوي، د نړۍ ټول مسلمانان درته دعاوې کوي، د نړۍ ټول مسلمانان درته دعاوې کوي،
یوازې زنا مؤمنان درته دعاوې کوي د نړۍ ټول مسلمانان درته دعاوې کوي د نړۍ ټول مسلمانان درته دعاوې کوي د خدای د لارې مجاهده بس منزل دې قریب د خدای د لارې مجاهده بس منزل دې قریب د کونډې بوري یتیمان درته دعاوې کوي د نړۍ ټول مسلمانان درته دعاوې کوي یوازې زنا مؤمنان درته دعاوې کوي د نړۍ ټول مسلمانان درته دعاوې کوي د نړۍ ټول مسلمانان درته دعاوې کوي د نړۍ ټول مسلمانان د راتلو لار دې څاري د نړۍ ټول مسلمانان د راتلو لار دې څاري بولی ناجان خپل افغانان درته دعاوې کوي د نړۍ ټول مسلمانان درته دعاوې کوي یوازې زنا مؤمنان درته دعاوې کوي د نړۍ ټول مسلمانان درته دعاوې کوي د نړۍ ټول مسلمانان درته دعاوې کوي افغانستان سوریه شو فتح د اقصی نمبر دی افغانستان سوریه شو فتح د اقصی نمبر دی انشاء الله ټول بی وزلان درته دعاوې کوي د نړۍ ټول مسلمانان درته دعاوې کوي یوازې زنا مؤمنان درته دعاوې کوي د نړۍ ټول مسلمانان درته دعاوې کوي د نړۍ ټول مسلمانان درته دعاوې کوي په وینو سره ګلابي رنګ تر ډبرو لاندې په وینو سره ګلابي رنګ تر ډبرو لاندې اخ د غزې خوار ماشومان درته دعاوې کوي د نړۍ ټول مسلمانان درته دعاوې کوي یوازې زنا مؤمنان درته دعاوې کوي د نړۍ ټول مسلمانان درته دعاوې کوي د نړۍ ټول مسلمانان درته دعاوې کوي لزندانونو نه دوا تاسما چغې راځي لزندانونو نه دوا تاسما چغې راځي په زولنو کې اسیران درته دعاوې کوي د نړۍ ټول مسلمانان درته دعاوې کوي یوازې زنا مؤمنان درته دعاوې کوي د نړۍ ټول مسلمانان درته دعاوې کوي د نړۍ ټول مسلمانان درته دعاوې کوي د شهادت جام بکړي نو شاتق الله عمري د شهادت جام بکړي نو شاتق الله عمري د چې په خوب کې شاهدان درته دعاوې کوي د نړۍ ټول مسلمانان درته دعاوې کوي
یوازې زنا مؤمنان درته دعاوې کوي د نړۍ ټول مسلمانان درته دعاوې کوي د نړۍ ټول مسلمانان درته دعاوې کوي توجه څخه نړۍ مننه. عمري صاحب محترم، ماشاءالله الله په خطر نوم درکړی دی، شعر هم لیکئ. که دا راته ووایاست چې تاسو خپل شعرونه چې ولیکئ، آیا خپله یې زمزمه کوئ، ترنم پرې وایئ، او که بل نور شاعرانو ته یې وایئ، د نعتخوانانو ته یې ورکوئ؟ او د اشعارو موږ خپل شعرونه خپل هم زمزمه کوم او نور نعتخوانانو ته بالخصوص مولوي صاحب نصرت الله نصرت ته. عمري صاحب محترم، که د زندان اړوند مو شعرونه لیکلي دي او لیکلي مو هم دي ماشاءالله، تاسو خو وویل چې ما زندان کې زیات شعرونه لیکلي، د زندان په اړوند که کوم شعر لیکلی وي د لیدونکو سره یې شریک کړئ نو ډېر خوند به وکړي. دا یو نظم مې په زندان کې لیکلی ده، خو د نظم په مفهوم او مطلب باندې هغه ملګري ډېر ښه پوهېږي چې زندان لیدلی وي. بله نظم ته به راشو. یاد دی تا چې بې ځایه پټاکې کولې لمونږه باره ګرځېدې تا څه نخرې کولې لمونږه باره ګرځېدې تا څه نخرې کولې په یاد دی تا چې بې ځایه پټاکې کولې لمونږه باره ګرځېدې تا څه نخرې کولې لمونږه باره ګرځېدې تا څه نخرې کولې د یادې دو خود په یادې هسې ځان خلاصوي د یادې دو خود په یادې هسې ځان خلاصوي ته په وحشي ظالم بګرام کې چې پیرې کولې لمونږه باره ګرځېدې تا څه نخرې کولې په یاد دی تا چې بې ځایه پټاکې کولې لمونږه باره ګرځېدې تا څه نخرې کولې لمونږه باره ګرځېدې تا څه نخرې کولې د اسارت په ابتدا کې راته ښه یادېږي د اسارت په ابتدا کې راته ښه یادېږي د اسارت په ابتدا کې راته ښه یادېږي پردي به لاس مخته نیوته به حملې کولې لمونږه باره ګرځېدې تا څه نخرې کولې په یاد دی تا چې بې ځایه پټاکې کولې لمونږه باره ګرځېدې تا څه نخرې کولې مظلومه سر به خپلې ستونزې درته وړاندې کړلې مظلومه سر به خپلې ستونزې درته وړاندې کړلې تبسم دم خپلې خبرې پسپرې کولې لمونږه باره ګرځېدې تا څه نخرې کولې په یاد دی تا چې بې ځایه پټاکې کولې لمونږه باره ګرځېدې تا څه نخرې کولې لمونږه باره ګرځېدې تا څه نخرې کولې سم قانون ستونزه به واخو ته بارت کړله رات سم قانون ستونزه به واخو ته بارت کړله رات ای مکر جن بیا دې رنګ رنګ باندې کولې لمونږه باره ګرځېدې تا څه نخرې کولې په یاد دی تا چې بې ځایه پټاکې کولې لمونږه باره ګرځېدې تا څه نخرې کولې لمونږه باره ګرځېدې تا څه نخرې کولې زه دې شورش به دې راوغوښتو تهدید به دې کړو زه دې شورش به دې راوغوښتو تهدید به دې کړو
تبا په زور زمونږ په غاړه سرې جامې کولې لمونږه باره ګرځې دې ته څه نخرې کولې په یاد دې ته چې بې ځایه پټکې کولې لمونږه باره ګرځې دې ته څه نخرې کولې لمونږه باره ګرځې دې ته څه نخرې کولې دا چې نن خوارو زار ذلیل زی د ذلت کندې ته دا چې نن خوارو زار ذلیل زی د ذلت کندې ته دا عمر عتیق الله درته خیرې کولې لمونږه باره ګرځې دې ته څه نخرې کولې دا عمر عتیق الله درته خیرې کولې لمونږه باره ګرځې دې ته څه نخرې کولې په یاد دې ته چې بې ځایه پټکې کولې لمونږه باره ګرځې دې ته څه نخرې کولې لمونږه باره ګرځې دې ته څه نخرې کولې ماشاءالله ماشاءالله. مرسی محترم را بشو د تعلیم ډګر طرف ته او تعلیم طرف ته مکتب او مدرسه مو څومره ویلې؟ مکتب مو 12 پورې ویلې ده، سند مو اخیستی دی، شاهنامې 12 او مدرسه هم تقریبا تر د مدرسه خپله درجه لري، موږ داسې درجه بندي نه ده ویلې خو تر هدایې پورې ته یو څوک تعلیم کړی دی. ماشاءالله. او د عصري زده کړه مو فقط هم د 12 پورې کړی او که نور مخکې هم تللي یاست؟ نه صرف هم 12 پورې مې ویلې، نور مخکې نه تللي. ولې زمینه یې برابره نه شوله چې پوهنتون ووایئ او که څه نور مشکلات اوس خبره؟ مشکل دا و چې یو خو مشکل د انقلاب و، انقلاب کې د پوهنتون داسې میسر نه شو پوهنتون ویلی. نو مولوي صاحب د ستاسو په نظر د افغانستان ولس خپل بچیان مکتب ته ولېږي، مدرسې ته یې ولېږي، تعلیم په کوم ځای کې وکړي؟ یا مدرسه ښه ده او که مکتب؟ دغه پوښتنه دې په زندان کې یو سپین ږیری و، موږ سره په زندان کې بندي و، کوم شکنجې و او وهل ټکول چې هغه سپین ږیري ته د یو څارنوال لخوا ورته ورکړل شوي وو. د مولوي صاحب و د غالبا د جلال اباد کې د کونړ و، هغه ته پوښتنه وکړه چې وایي حاجي اکا دغه کټ مې ستاسو پوښتنه وه چې خلک یا ولس خپل زمن مدرسې ته ولېږي او که مکتب ته ولېږي د زده کړې چېرته پرې وکړي. نو هغه بیچاره چې ځکه ډېر درېدلی و هغه ورته ویلي چې نه باید بچیان مدرسې ته ولېږي، ځکه چې که مکتب ته ولېږي نو دا رقم ظالم سره غوندې راوړي. خو هغه بیچاره د یو خو موضوع ځان ته وه ځکه چې درېدلی و که نه. نو زما شخصي نظر دا ده چې مکتب او مدرسه دواړه داسې درته وایم چې لازم ملزوم دي، دواړه مهم دي. هم که سړی عصري زده کړې وکړي او دیني زده کړې وکړي هم بېلارې کېږي، او که چېرته مثلا د ده برعکس وي نو موږ عصري زده کړو ته هم ضرورت لرو په خالي په دیني زده کړو باندې، ځکه چې اوس نظام ده اوس نو ضرورت ډېر اړتیا ده، دواړه لازم دي. مولوي صاحب محترم را به شو دې ته چې د افغانستان یا د امارت اسلامي او په عموما کې به د افغانستان یاد کوم ځکه چې ټول افغانان یو انشاءالله، او د دې په افغانستان په شاعرانو کې مو چا شعرونه ډېر خوښېږي؟ شعرونه د الحمدلله افغانستان خو ډېر شاعران لري، مفتون صاحب ده، ذکر صاحب ده، مطمئن صاحب ده، صاحب محمد صاحب ده، د مشهور نطخوانان ډېر ښکلي ښکلي شعرونه. ماشاءالله. نطخوانانو کې مو چا ترانې خوښېږي؟ په نطخوانانو کې اولا خو د فقیر محمد درویش نطخوان خو د په حساب د نطخوانانو د سر تاج ورته ویل کېږي، نو هغه خو دا ده. نو د هغه تر څنګ د مولوي صاحب اختر محمد بهار، مولوي صاحب محمد امین حیدري، همدارنګه د عبدالحکیم سجاد صاحب، د په څېر نور مثلا مولوي صاحب نصرت الله نصرت نطخوانانو د شعرونو څخه ډېر علاقه لرم. ماشاءالله ډېر ښه. عمري صاحب محترم له تاسو مننه کوو چې خپل وخت مو موږ ته راکړه او زموږ سره کېناستئ، مرکې ته راغلی او د خبرو څخه مو ستاسو د خبرو څخه مو یو الهام واخیسته، همدارنګه زموږ زړونو ته یې ژورې برخې لمس کړلې. که غواړئ چې زموږ لیدونکو ته یو پیغام ورکړئ
او وروستی پیغام وي نو زموږ کمره ستاسو په مخ کې ده، هغوی ته پیغام ورکولی شئ. آرام خوشحال لره عالم روغجو لره ولس ته او د افغانستان دردېدلي ولس ته همدا پیغام ده چې د آزاده فضا څخه او د ازادۍ څخه د خپلواکۍ څخه مثبته نتیجه واخلي او د څخه ښه استفاده وکړي. نو د ده په امید یو چې بیا مو دا خاوره د اشغال تر پښو لاندې نه سي. نو تاسو څخه هم ډېره مننه چې موږ ته وخت راکړ او موږ هم دلته راوغوښتو. الله مو په خپلو چارو کې کامیابي بریالی لره. ماشاءالله. ګرانو لیدونکو د عمري صاحب مرکه مو واورېدله، امید ده چې تاسو ترې خوند اخیستی وي او همدارنګه مو ترې فایده اخیستې وي. نو زموږ د نورو ویډیوګانو او د نورو مرکو لپاره تاسو کولی شئ چې زموږ یوټیوب چینل ته چې ادبي هنداره نومیږي راشئ او سر ورښکاره کړئ او همدارنګه نورې جالبه ویډیوګانې ترې وګورئ او خوند ترې واخلئ. او مننه کوم عمري صاحب، سلامت او خوشحاله اوسئ. ستاسو د کامیابۍ په هیله. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.